صحابه کرام رالل او حضور پاک ته شکایتو شکایت یو کدا الله رسولا د دوو کسو نړیر زیات تنگ یو د دوو کسو نړیر زیات تنگ یو سوتی وی یاو دغه دا حضرت عمر دی عمر ابن الخطاب او دویم عمرو ابن هشام دی ابو جهل ډیر زیات په تکلیف کی نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله تعالی سونه پورته کړ خدای تعالی سوچت کړ اللهم اعز الاسلام باحد العمرين خدایا د اسلام په دو عمرو کې په یو مضبوط کا د دو عمر نو دی دغه عمر دی دلې غلبه ورکړه دی دو عمرو کې عین ممری د دوارو نوم کې راځي یو عمر دی عین پیش دی دماغ سو ته وایې پیخ چې تاسو ته وایې او د میم زور دی یو عمر دی د عین زور او د میم سکون غوړوندی چې تاسو ورته وایې نور ما دی یوال اللهم اعز الاسلام باحد العمرين خدایا اسلام له پدې دوو عمرو کې په یو غلبه ورک دعا وشو د شپې نه حضرت عمر په لار روان دی میټینګ شروع یې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف سبق عمدہ عمر پاسې یاره وی تاسو اسې اخوا دی اخوا کوي زادې ورلم او کینه لک سات پس کې بد دغه الک د نبی علیہ السلام نوم یې واغشته دا غسر به تاسو د مجلس کې پروت تاسو اسې قوم نه یریږو څوک وی یو څوک وی کلی به څه وی یو څوک وی خاندان به څه وی یو څوک وی دا خو دښمنی را په غاړه کیږي دا په یاره نه کیږي دغه دی لاړو تورې واغشتله یو صحابي ولا مخې له ورغی عمر څه کوي یاره د نبی علیه السلام نوم یې واغشت وی دا کنه خلق تک دی د وی عقیده خوره او بس نن یې نه پرېږدم نن به یا زه مرم او یا به سر وړم مجلس ته کافر مرګرو ته پټ مسلمانو د تیغه ګونه پټ مسلمانو وی عمره نشي وجلی مکه وګوره لوی قوم یې دی ځان له دښمنۍ مه ګوره وی نه نه پرېږدم وی ګوره نه شي وجلې زه درته به یم که نه په قله بس وی تم جوړ د هغه په مزه بې وی ما پرېږده ورشه خوره وه او ښې دی وګوره پیغور یې ورکړه هغې د هغه ستا کور ته د هغه د ډیوې رڼا را رسېدلې ده نو کور دې قابو که ډیوې پسې مه ګره لاړ خور کر چې خور کره لاړه دروازه یې وډبوله دننه یې د قرآن شریف آواز اورې او دا خبره خو ټیک ده دا خو واقعی چې د دغه پیغمبر رانا زمون کور ته را رسېدلې ده دا سوشو چې دروازه والا چغه والا نو هغې پوه شو چې دا خو عمر دی نو دغه وخت کې ردی یو استاد حضرت خباب رضی الله عنه هغه ورته قرآن خو دروازه ځان پسې بنده کړې وه هغه ته یې ویل ته ځغال ډډې ته شه زه پېشه مونږ پېشه زمونږ کار پېشه خو ته پردی یې زه په تا گزارو نه کړې دی خورې مو دی او خیر هغه غریب یې کوټه کې دننه پټ کړه دی چې سنگ را ننوت او خی سره په پرده ونه شو خا ته مسلمان شوې صابی شوې بې دینه شوې زما خور دې بې دینه کړه او صابیه دې کړه نو دا خور ورر د عمر د دې خاوند او د دې خپل رور په منځ کې دغه کوي جوړه کوي صلحه کوي جګړه ختموي چې جګړه ختموي د دواړو منځ کې نو عمر له خو غوسه ورغلې وه سپېړه اوچته کړه او دا خور یې په دا مخ ووله خو دومره مضبوط غزار یې ورکړه چې د هغې د مخ نه وینه اوچته شوه او د عمر پرې مخ ور پرېوته دومره مضبوطه سپېړه وه بس همدا عمر خور وه جذباتو کې وه هغې ویل چې څه دې خوښه یې کوه بالکل زه مسلمان یم او زما د خاوند مسلمان دی موږ مسلمانان یو وی ښه تاسو اسلام وروړی دی یو بس دقې وخت کې د یم حق دک ودرېد وی دا تاسو سوی ماته ووایه وی نه موږ درته نه ښایو ته خو پلیت یې موږ پلیت له نه ورکو وی نه داسې مهرباني وکړې ماته وښایه وی نه حضرت خباب پیش و چې معامله بدله ده بېګا حضور پاک دعا کړې ده معامله بدله ده هغه کوټې نه راووت وی عمره ته چې د کوم شخصیت مرګ پسې ګرځې او توره دې ورپسې راوچته کړه زما د قسم د الله په دادي چې بېګا ستا دپاره الله ته جړلې او دعا یې دله کړې بلې نور هم نرم شو وی ګورې مال دا پاڼې راکې وی نه وی څوکم یو لمبا وی لمبل پاڼې والا ورکړل د قرآن شریف هغه کوم لیکل چې ولیکل هغې ورته مخامخ کړ اتفاقا دا آیتو انی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی واقم الصلاه لذکری زه الله یم مال شریک نشته زما عبادت وکړه او زما د یاد دپاره ماته ودرېږه وی دې ما بوځې نبی علیه السلام حضور پاک دغه وخت کې په دار ارقم کې مقیم نبی علیہ السلام لبوت الته پراپګل نشوي وا لوی
اشتغ شویو چې عمر را روان دی او د نبی علیہ السلام په مرګ پسې را روان دی، نو صحابه ډېر زیات پریشان وو چې خدای پاکه دا څه چل بشي، اسې نه راشي او دغه ونه کړي، دا غزار ونه کړي چېرته په نبی کریم صلی الله علیه وسلم. نو په کور کې لویه غوغا ده، دې کې دروازه ووهل شو چې ورغې څوک یې فلان کې دا عمر هغه او خیری ورسره حضرت خباب دی دروازه یې کوله وکړه چې وردن نه شو، حضرت عمر وردن نه شو، تورق ورسره ده. صحابه یې صاحب دغه دې راغې، قسم دې د حضور پاک نه زیات بهادر صحابه یې مونږ بل نه دي لیدلي. یو صحابي ماره ایتو اشجع منه، د نه بهادر سړی ما نه دي لیدلي. صحابه ته تاسو کین او په خپله وې کدی په ښه نیت راغلي خو هر کلی به ورته وي، او که په غلط نیت راغلي په دقه توره به دا سر وه چې دا ده سره کومه توره ده. او نبی علیه السلام د ټولو نه ورمخکې شو، د دقه ګریوان نه یې کلکه ونیوه. وی عمره په څه نیت راغلي؟ وی صاحب د اسلام په نیت، اسلام په نیت چې کور کې څومره خلک و ټولو د خوشحالۍ نه وی الله اکبر خوشحاله شو. د ابن ماجه کې یو روایت دی، ابن ماجه د حدیث یو کتاب دی په هغه کې شته، عجیبه نقطه نه عجیبه ټکی دی هغې کې، داسې دی چې استبشر ملائکة السماء باسلام عمر. اسلام چې کله عمر راوړو دی مسلمان شو، نو د اسمان فرشتې یو بل له زیرې ورکوي. یو روایت کې استبشر اهل السماء باسلام عمر، مبارک باد دی هلته فرشتې یو بل ته ترغاړو دي، یو یو ته مبارک، بل بل ته وي مبارک، بل بل ته وي مبارک، بل بل ته وي مبارک، د خوشحالۍ زیری دی اسمان کې. لکه دلته یو کار وشي او مسلمانان یو بل له زیرې ورکوي او خوشخبري ورکوي او خوشحالي. استبشر اهل السماء باسلام عمر، د اسلام د عمر باندې هغې یو بل له بشارتونه ورکوي، خدای هغه مسلمان کړه. دا په څه باندې؟ الله یجتبی من یشاء من عباده، بعضې بندگان وي زه غوره کړم، دنیا نه راوباسم، کفر نه راوباسم، شرک نه راوباسم، د ګندګۍ او د ګناهونو نه راوباسم، د مخلوق نه راوباسم او ځان ته رانږدې کړم. دویمه وجه څه شوه؟ دعا. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا شو. قسم دې د صحابه د حضور پاک نقشې وې، نقشې داسې مثالونه او نقشې رسول الله مبارک مونږ ته پرېښې دي چې عملي نمونه یې پرېښې دي. که دی وي چې دیانت کوي او مثال یې نه وي پرېښې، نو بیا به خلک وي چې د دې مثال به سینګی. نو یو یو صحابي د حضور پاک د یو یو حکم مثال دی، مثال، او د یو یو حکم نقشه ده، نقشه. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د هغه دیانت خو دنیا کې مشهور دی چې د هغه څومره دیانت او ایمانداری وه. د شپې به ګرځېده او د خپل رعیت حالات به معلوم وه. داسې به نه وه چې د شپې به یې خوبونه کول، ګرځېده به او وی که د فرات د دریاب په غاړه یو سپی د تندې مړ شي، نو د قیامت په ورځ به خدای د عمر نه تپوس کوي. نو د دریاب په غاړه سپی د تندې ولې مري؟ دریاب شته خو ژبه دې ورښکته کړي، اوبه دې وسټي که نه؟ اوبه ورته شته، خدای ورکړي دریاب او دیره تندې مري. وی که د فرات د دریاب په غاړه هم سپی د تندې مړ شو، نو ایمانه به تپوس کېږي. دومره په زړه کې د خدای یاره. یو غلام یې دی، یو ځل مونږ د مدینې شریفې نه بار ووتو، ګرځېدو، وی یو خیمه ده او وی په هغې کې فریاد دی، فریاد. نو وی ما ته حضرت عمر وی ته راشه، داسې معلومېږي لکه چې څوک مسافر دی او څه تکلیف او بیماری ده وته. وی مونږ ورلو، وی چې ورلو سړی ته بارو، وی مونږ آواز ورکړه سړی راووت. څه چل دی؟ یاره وی دا مونږ یې نه پېژندو چې دا امیر المؤمنین دی. وی دا زما ښځه بیماره ده او د اولاد ناجوړه ده، نو دا ځکه تاسو فریاد اورئ. وی څوک ورسره شته؟ وی نه، هیڅوک ورسره نشته، یو زه یم او یو مې دغه ښځه ده، هیڅوک هم نشته. وی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه اله شام زر راغله. وی لاړو او د بیت المال نه د انسان د پیدایش په وخت کې چې کم دارو درمل لګي، کم خوراک لګي، هغه را جمع کړل او خپلې بیبي له ورغې. ګوره د مسلمانانو د بادشاه بیبي د امیر المؤمنین. وی یو خدمت د ښځې که کولی شي،
الله بدن ډیر زیات راضی شي او خدای بدل ډیر اجر درک وی وا امیر المؤمنین سو خدمت ته وی دا دی یو مسافر دی وسره خزره او خزه اولاد کیږي او تکلیف دی وتا نو کدا غي مسافر دا خزه دا بچی دا پیدا کېدو خدمت ته وک دا مسلمانانو دا بادشاہ خزه بدا سیو کی وی امیر المؤمنین دا خوری رخ خبر دا علا شا بزا چلار شو زان سر سامان واغشت او ور انتظام ولوک او دا مسلمانانو دا بادشاہ دا حضرت عمر بی بی دا امیر المؤمنین بی بی اغا دا دیتوب خدمت کئی دا خزی دا معشوم دا پیدا که دو چی سو خدمت کئی اغیر تا همونگ دایو آئیو اغا خدمت کئی خیمه تا ورنن آواتا او دا اغی خزی خدمت اوکا پروردگار اغی خزی لبچه ورک زوی والا ورک دی والا خوراک اولو مولو او گرم سیزونی او زیکلن سالوا ملوی والا پخکلا اغی اغا خزی لورکلا او پورا خدمت والا اوکا چی بچی اوشو نو دا اغا زینا دا حت عمر بی بی حت عمر لعواز ورکا وی امیر المومنین دی رور لدی مبارکی ورکا دی مسافر رورنا چی خدای والا زوی ورکا اغا چی ووری دل وی دادی سووی وی تا امیر المومنین وی نا یم خلق راتا امیر المومنین وی دا مسلمانانو خادمی سید القوم خادمهم دا قوم مشر نا با دا قوم خادم وی نو بعضی علماء لکی وی دا داغی آواز دونه هیبت پاغ خزا پریواتا دا دی آواز چی او خو دا امیر المومنین او دا عمر نم او دبدبا و روب دا خو بلشانتیو دا غی دومره هیبت پا دا خزا پریوات دا دا کمی خزی چی بچی که دا چی دا بچی دا ولادت نپس کمی سخت مرحلی وی اغاو تا خود احسانی کرد او ایتال استادی بچی دا بیت المال نبوز دا رزق و تنخواه مقررو دا قصی یوزل دا مدینی پا گسو کی گرده دا دا یوزین پا صحرا کی دا جرا آواز بوری چی دیورا غی نو ما شمان جاری نو حضرت او یو خزا و سر ناستا دا نو حضرت او مر فاروق اگر خزی توی وی دا ما شمان ولی جاری وی دا او گیدی نو اغیس دیچکی کٹوی بانده کڑی و اور بلی دا نوی دا خوراک والا ورکا کن چی دا لوگی ختم شی وی دا خو خوراک پا دیچکی کی نشتا نوی دا دی ولی بیا دیچکی پا اور بانده خواد دی چی خوراک پا کی نشتا وی دا خو ما شمان دی جاری خوراک پسی او اوگی دی سشتنا نو ما پا دی دیچکی کی سکانی مانه چولی دی او اور می بل کڑی دی چی را دی تم پیدا شی چی مور خورال سپخی نو جلابه بنده کی نو کی دیشی که خدای ولی چه تا خوب بار وست صرف دا دوی دا تمی دا پارمی ور بلک پا تما بشی نو بس وده بشی جلابه بنده شی وی خواه نو اتامیر المومنین لولی نزی عمر لولی نزی چی دا بچی دیو گیری چی بچوله دل انتظامو کی وی دا امیر المومنین عمر با دا قیامت پر از گریوانی و زما بلاسی اوی دا خدای دربار تا بیرا کاغو دیده سی او یارید او را پید دا وی اختیغونی شو وی تانه سه خبر ده چی دا خدای دربار تا را کاغی تی خبر که چی در نکی نو بیرا کاغا وی چی ما نزان نشی خبرولی بادشایی ولی کئی اغلام تا وی شا برازا لال بیت المال او دا بیت المال نیو بوجه مضبوطه دککلا او اولاو زیتون تیل و غیره و کجوره چه سه اغا وقت سرو اغا پکی واد شو او دومره لبریز دککلا چه اغلام وی ویمه چه سیب ما تیرا پشاکوی نه دا با زولم ویچه دو غلامیم نو کریم ستا نو دا با طولی که دا با زولم وی دا خو با تیو سی خود قیامت پر از من بی بود سو کوری چه برا پشاکراتا نوی ماور پشاکلا اغا بوده او بکی ردی زمانه یو افسر یو بادشاہ یو وزیر داسه غلام خوبی دا خدمت تا پارا وی را پشاکا نوی ور پشاکا میکلاوت نو اچاچ شی نیوڑی او دا بار دا وڑو قابل بلد نی دا پان نو آغا کم دی وڑی شی نوی دا خپی بے کگی و گیت لی رات لی وڑی نشوا نو یو ایلا نو آغا دا خیمی مخیت غردون نو آغا لوخی تشک صفیکا او پاگه که
دا غور واچول سامان چې واستې ماشومان له سخوراک پوخ کی نو یې اور نه بلینا نو دې اور له به پوکی ورکاو وی قسم نه چې هغه منظر اوسم زما پسترګو کړي چې دا هغه لوګي به د حضرت عمر د دې ګیرې نه پورې را پورې وتراوته او سترګې د اوښکو نه ډکې دي چې اور مې چې صاحب ته دې خواشه زه بلوم وی ته کینه په قلار دازه کوم اور یې بل خوراک یې پوخ کړو او بیا هغه ماشومانو ته کېښاو او ماشومانو خوراک وخوړه وی مې چې حضرت زه چیزو که نه وی صبر وکړه دا ماشومان مې په جړا لیدلی دي چې په خندې ووینم نو ځم به او ښځې ته بیا وی وی سهار وختي راشه امیرالمؤمنین ته چې تا له ستا بچوله موږ د بیت المال نه څه شی مقرر کړو چې ماشومان په لوبو ټوکو شو ماړه شو نو دې نه ښځه ورته وی وی ما امیرالمؤمنین څه پېژنې ما به ورته څوک پرېږدي او که نه وی ته راشه زه به هلته یم بیا نه وی چې دا امیرالمؤمنین یم زه به هلته یم انتظام به دله برابر کړم نو سهار وختي دا ښځه راغله دا هغه دارالخلافه خو مدینه منوره وه او دا هغه هغه د بادشاه دی خو د مدینې منورې جومات و جومات کې ناست دا ښځه راغله چې راغله اوس دی سوچ دی حضرت عمر خو یې ولیده دا هغه سړی خدا دی خو چې امیرالمؤمنین به څوک وي نو دته خلکو وی امیرالمؤمنین ای د مسلمانانو بادشاه ای د ښځه پوه شو چې دا خو امیرالمؤمنین په خپله دی دا سوچو په د بیګا ما پڼ راوړی دی او بیګې راله اورم بل کړی دی او بچی راله ماړه کړی دی او ډوډۍ راله پخ کړی دی خوراک یې پخ کړی دی هسې نه او دبدبه د حضرت عمر خو ډېره وه هسې نه روغې نه نیسي جیل کې مې وانه چې سزا رانه کې نو دا ښځه په یره شوه صحابه ته وی دا زنانه را مخکې کې دا ښځه ورته وی وی امیر المؤمنین ما نه پېژندلې ما ته پته نه او د شپې چې بچی ولا ماړه کړل نو دوې ورته وکړه ای ځوانه وی دا عمر په دیرې خدای تا باچا کی وی ته لایقې د بادشاه عمر د بادشاه قابل نه دی ته قابل نو چې څنګه تا تله او صحابه ونیوه ته یې را مخکې کړل وی صاحب زه معافي غواړم ما ته پته نه وه چې تا امیرالمؤمنین بیګا په تا ما پوکي والی دی او پی پن مې د باندې راوړی دی او زما بچی دې ماړه کړی دی وی دا پرې دا اوس به د قیامت په دربار کې خدای ته څه وی اوس به مې د ګرېوانه نیسي او که نه خدای ته به مې مخکې کې او که نه اوس به څه وی وی د الله د رسول خلیفه او امیرالمؤمنین د خدای په دربار کې وزه دا ګوی ورکوم چې خدای په نیمه شپه عمر په کوڅو کې ګرځېده او زما بچی ماړه کړې او ما دې خپل حق را کړې د بیت المال نه ورته تنخواه مقرر کړه دا دیانت دې ته دیانت وایي او ایمانداری ورته وایي خدای دې په موږ کې دیانت او ایمانداری پیدا کړي دا د اسلام لویه شعبه ده او که چا کې دیانت او ایمانداری نه دې د خدای نه لري دې رونو او مثال کې پیش کوو چې داسې موږ هم شو او چې چا دیانت نه دی کړی ایمانداری نه دی کړی د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه یو کافر راغی مسلمان شو د روم د یو علاقې بادشاه و مسلمان شو جبلی نومو جبلی ابن اهم او حضرت عمر ولا دونه لوی عزت ورکه چې وی هغه وی زما عمرې تړل کېږي وی راځه زه درسره عمرې له ځم د مدینې نه مکې مکرمې ته درسره عمرې له زه ځم چې ستا یو عزت راشي ورسره راغی صاحب عمره کوي نو عمره کې خلک طواف کوي طواف کې لنګ والی نو چرته د یو سړي د یو بانډیسي خپه د دغه جبله بادشاه په لنګ راله هغه چې د قدم واغېش لنګ تې لاندې پرېوت زر یې لنګ را اوچت کړه ځان نه تاو کړه خو هغه بادشاه و مسلمان شو سپېړه اوچته کړه دغه بانډیسي یو مضبوطه سپېړه و ته ما په لنګ پکې خو ما نه لنګ وغورځو هغه خدای انصاف د دیانت زمانه وه لاغه ته عمر ته درخواست وکړه وی چې دا دغه چې دی د بادشاه زه ووایم هغه هغه بادشاه راوویست په طریقه را وغوښته وی دا تا ولې وو وی د ما په لنګ یې خپه کېښوده وی تا لکه د په لنګ خپه ولې کېښوده وی د به لنګ اوچت کړی و که نه زه خو طواف کې روان وم د ده لنګ چې په ځمکه راښکې شو نو زما پرې خامخا به خپه راغلي لنګ به د اوچت کړو زما خپه به نه راتله
ذلك وی خیر دی نه نه باندې سی وی خیر پکې نشتا مانه سا پیلا استرو که د اسلام سا قانون پدی کی وینو ا قانون بمالو جاری کې او کدا قانون دی جاری نه کنه د قیامت پر د زمالاسی او عمر استا بغریوانی خدای دا سم مسله خیر دی جی بادشاہ ایمان رول مسلمان شو او دنه بس اسلام خو دې ته وی چې ته دل سا پیلا ور کې خپل بدل دیواله دا دې ته وی او دویم دادی چې معافی کا وی نه معاف کو مالا با دیخ پل بدل اخلی از عمر فاروق کو دیخ واقع بادشاہ دی مسلمان دی دا غیزتم پکار دی لیکن بلکو دا قیامت خبر دا دیانت و ایمانداری پکار دا اب بادشاہ تاوی چی دا سکار دی زوی دی با مونگ رضا کو باندی سیوی چی رضا پکی نشتا مانے سپیل پڑک مجلس کس دی را او زبا دیخ پل سپیل عالم کلی اسلام پا قانون کی داوی او کنینو بس اسم نکم خو قیامت پر از بتانا تا پوس کو اب بادشاہ پوئشو اگر وی سیب مالی و سورج محلت را کدا باندی سی برا زاکم وی دیر خدا محلت میں در اگر سورج محلت کی اگر بادشاہ شپی دشپی واپس اتختے گا روم تلام اگر واپس عیسائی شو عیسائی وی دا سی دین میں ندی قبول چیزا یا بادشاہ موزمان ری پکے سپیرا پا بدل کی لگا کیگی باہر کے سو زمانہ پس صحابہ کرام دا غیلاقی تتلی روم تا چی روم تتلی دغه باد او هغه چې لاړ هغه قوم بیا په تخت کېنو چې زمونږ بادشاہ بیا راغی عیسائی شو په تخت کېنو نو هغه بیا دا وکړل چې هغه خبر شو چې مسلمانان راغلي دي نو دا مسلمانان ماله راغلی نا صحابه ورغلل چې تپوس یې ته وکړي تاسو صحابه د مدینې یې مسلمانان وی او وی ما پیژنې وی نه تا نه پیژنې وی زه هغه جبلا بادشاہ یم او هغه بانډیسی نه چې مې سپېله ایستې وه یادم شو او بالکل او بیا هغه رانه بدل اخېسته او زه د شپې واپس راغلم وی زپوسته نه کوو بادشاه سلامت هغه څو ورځې په اسلام کې تېرې کړې د هغې نه مخکې م عیسایي وي اوس هم عیسایي هر ورځې څنګه وې دا عیسایي بادشاه ورته وي قسم دی چې هغه څو ورځو کې کوم سکون او اطمینان و د بادشاه کې نه مخکې ما لیدلې و نه پکې اوسېنه وی بیا مسلمان شرازه وی اوس به خلق وی چې کله مسلمانی گی و کله عیسائی کیگی خلق برا پور خان دی خوڑم اسلام تا کیگی نو یو چل مزلہ که دی کاغا کولشه نو دو واپس مسلمانی گی ادا دی که عمر مال لور را کئی نو دو مسلمانی گی زو بخلقو تا دا بارونی سمچی رو را یو دیر روی بادشاہ او دیر بہادر انسان لور پا نکارا کلا دا این بار نشی نا صحابه و تاوی که زمونگ لونه غواره خواده قربان او دا عمر لور خود آقا پی اختیار کی دین آقای که مونگ سنوش فی تا پوست پیده ویه تا پوست تیو که که لور راکی دا واپس مسلمانه گم دا اسلام اگه سوره دیو که چی دا ما پزله که کم اثر و کم اتمینان اگه نشتا دی واپس را دل چرا را حتی عمر تیلوی وین ایک بخت و خبه متکری دا یو سری دا اسلام نظمه یو لور خونه دیر لونم قربان او صحابی پا اس سور کوی خطیز اعلا اسو گرو پا غی سور شا او شا بزان رسوا او ورتوا چی دا عمر لور در تحاضر دا پا نکیه در کئی شا با مسلمان شا واپس رازا او چی دی ورو رسید روم تنو بس اگا بادشاہ اگا وقتی ملشه و جنازه روانا وا اسلام پا نصیب کی بیان دا حضور پاک چی او صحابی دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا دیلارو کی بگر دیده پا کسو کی او در یک پل رعیت حالات به معلومو یو دل نشپی گردی پا دیلارو که در یو کورنه در جگره آواز باره وراغی پا دی دروازه که وکی خواد نه دو خدی پا جگره دی یو مور دا و یو لور دا مور دی لور تا وی بچه دی پایو که و بواچه و دا گوره تگی ده خواد پایو که او باچو لوی گناه ده نو امور لور تاوی بچه او با پاکی واچه و چه پیدیر شی الور و تاوی موری امیر المومنین عمر فاروق اعلان کرده چه که چا دو کهو کلو پایو که او باچو لی نمونگ باولا سزاور کهو امور و تاوی دی جنه تا وی بچه لوری امیر المومنین کم ده مونگ نسه خبری گی واچه و پکیو با اجنه و تسوی وی بی بی که امیر المومنین نشت آقا مونگ نینی دا آقا اللہ خو مونگی نی کن دا آقا رب مونگی نی ارانه خبر
دی تیارا وای اتقوا الله پدل کی دخنے یارا پیدا کی چھے قدر آگ گناہ پٹم کم اور تولے بلستن کے دننیم کم نما اللہ وینی زمان زمان رب خبردار دی پٹے دیتے نشم حضرت عمر چھے دا خبری ووری دی کور تلار اور بی بی تیوے یو زویو وی دل خوب وادکا ہوئی یو وی جنیا والا ما سیکلی دی وتا میرا بانیو که یو کور ده تخیم لارا شا چه جنه چا تکویدن دو کنه ده اقا کوری وتاو خو اقا جنه وتاو خو لا بی بی چه رالا ورننا وترالا وی چا تخویدن نده خو یا امیر المومنین تخو ده مسلمانان و بادشه او ده حضور پاک نزده مرگره و خلیفه نو تبا ده شپون کلور که اخو گرو چلو والا دی اگوشپون کیان دی جنے خوشپون کی دا نو تب است بادشاہ ستال زویل بداسی جنے کو وی پام کوشپون کی دا ٹول دا آدم علیہ السلام اولاد دی فرق نشتا دیندار دا دین ما پا دی خپلو غگونو بیگا و رہ دلی دی دا خدین پلکی ایر موجود دا دی زویل بام دقا سکوم زوی ور ترازی کاغ جنے والا پا نکاو آوشتا ستے ہو قتل دین تے ہو قتل جنہ دین دارا دا اللہ سوکلل دا اغی جنہ پاولاد کے خود پاک یو بادشاہ پیدا کر جدا غنم دے عمر ابن عبدالعزیز دا سے بادشاہ خود دا اغی پاولاد کے پیدا کر جدا تر قیامت پورے دا اغی عمر ابن عبدالعزیز غند عادل بادشاہ بچرتا پیدا نش دا بتاصلہ ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچھری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دو ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی بولا ناروم صاحب رحمت اللہ علیہ وجبہ واقعی لکھے دیتا وی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پچکل امیر المومنین دخپل کور نبار روو تا پدیلارو وانی چکر لگے وی یو سالے دا یو کافر دا کور نروو تا شرابو وسا لاسی بوتل کی شراب مولانا روم سے بوئی چھے دا غسلی حضرت عمر اولی دا نو پر اپر پیشو چھے خدایا دا خو امیر المومنین پا خپلا ماسرا شراب اولی دا بلگواتا مجد نشتا و عمر نو خلق یاری دل پا ملونو لری باتے خلق یاری دل دا بس سکی اگی خوار لاسون را پیدل اگا بوتل دا شراب ازر رواغی سادر ری دیتاو گو اترخ کیوں مند کیوں سزدی سر بسکم حضرت عمر ورمند اگر مٹ اکلا کنی لیکن لاس کی دید اترخ کی دید سنی وی سیب سادر تروبا سادر کی سنی وی سادر کی جی بوتل نی بوتل دی سادر کی ولی نغختی سنی پا بوتل کی وی جی پی دی پکی نوی پی خلق پا ترخ کی پا سادر کی پٹائی سادر تی ولی تاو کردی وی جی گرم دی گرم دا دروغ جن سری گناہنگار سری دا بیا دا دروغ ہم عجیبا چل وردی ہوئی جی گرم دینو ما دکا سادر کے اومندل وی خطر ہو باسا اگر غولی دل کرن چی شراب بورا دا کور نیرا ہوئی استل چیس بوتل سادر ایتی سنگلر کا او بوتل لے گو دے و بوتل اور دے تاو تے خیجی گوتی یا اوڑی بوتل والا لاسو سو دا او پیوڑا دان دے بوتل پریوات چی پریوات بوتل مات شو پیتی بیگی پی بیگی او لخلی کئی بڑاس کئی حق حیران خدا پاک دا سوچو اصلی دا ہوئی لکا رشتی آو آیا ما خوچی تولی دی خطا سر بوتل یخو لاس کی دینی ولیو او شرابو پاکی دا سو مسئلہ دا امیر المومنین ما فیم که سزا برا کیوئے نا بلکل ما فی خوال وایا وی دا می دی دو کور کی شرابو آغشتی بوتل کی او خیخ پاکو لاس کی منی ولیو چه تمیو لی دیکن نا نو پلکی می توبی شورو گی پخلی می غک ندیکن موی خدای نن می آیاو ساتی لما پا نسوا توبر دا پلار می توبا کبیا می شراب از کر نن می ماف که او تانا می پتول سادر که من غختل ویداز ما دا اغا توبی برکتو چه اغا شراب خدای پا پایو بدل کرد حضرت عمر رضی اللہ عنہ تسوائی ویداز عجیب خبر ندا پیم سیال شیر بیدون که
او شراب هم سیال شي دی بدون کې نو کدا شراب الله په پيو بدل کړل نو سبایی ده نه ده لری خبره نه ده خو حیران په دې ما چې دا ستا ترخ کې دا پی ګرم چا کړل دا انګیټه وته چول لګول تا وی ګرم دی نو خدای دې له په پيو بدل کړو درل ګرم هم کړل دا را توبې منه کړ زما دې قسمی د انسان په توبه الله ډېر خوشاله کی. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه یو ځل د مدینې په کوڅه کې ګرځېده. د دې رعیت حالات به معلومو نو په دې کوڅو کې به ګرځېده چې د شپې خو چاته تکلیف نشته. نو په یو لاره روانو د یو کور نه د یو جینۍ شعرونه یې واورېدل او هغه جینۍ عشقیه شعرونه وې لکه دا څوک الک یا جینه چې پچامینی مینه یو دا عشق شیرونه وای نو داسې عشقیه شیرونه دی جینه وی پډیر خوږ آواز او پډیر جړا کې نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه باندې دا جینه غ شیرونه اثر وکړ نو ورته ودرید مرګری وساره دی یوازې نه دی نو پدې پریشان شو کې د جینه آواز خو د کور نه بار وتل ګنا ده جینے کدن نہ کور کے سندرم وی نوی لشی دا گنا سندر نا ک شیرو نہ وی وی لشی خو آواز عورت تے دا کور نہ بار با آواز نو بس او بیا دا سندر آواز دا جینے چے دا کور نہ بار روزی او دا خو ډیر لوی گنا دا زکا چے دا سړو زړه ځان تمایل کای او دا سړو شوق پیدا کیږي او اشتہ پیدا کیگی نو دا حضرت عمر فاروق حیران شو چې زما حکومت تا گورا دا عدل او دا انصاف او بیا دا حالت چې جنے دن نسندری وی شیرو نوی او عشقیا شعار او آوازی دا دیوال نبار اوری دیشی دا خو سخت ارسوک جنے چې دا خو انتہائی لوی مجرم دا حضرت عمر آواز ورکسو که اغی آواز دا حضرت عمر پی جند حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا لک ڈبل و ڈبل غٹ آواز یو درون نو صحابہ و آواز پی جند مشورو پدے آواز اگه جینو پی جند اخو دا خو امیر المومنین زما سندر آورین او زما شیرون آورین دل آواز دا بس کی گی نا آگا غریب غلشو او یارید چی آوازی ورنک دا دوبارہ آوازو که سوکی نا شیرون سنگوے غریبا نور پارا پیدو شو وجود ای رپی گی دریم دلی بیام والا آواز ور کسو کی جواب را کا عشقی شیرو رسی سنگ تپا زور سندر وی گانے من بوتا گانا ہوا یون آواز دی بار اوری دلی کی گی دا سکے آغی غریبا نور مو یری دا چی دا خو امیر المومنین دی او زما دا خبر اوری دا بسکی گی پس مصیبت اختا شو حضرت عمر اغا زمانه که دی کورونو دا دیوالونو مواره وارو دمرا غط بنو پا دیوال دا پاس دروازه خوی بنده و نو پا دیوال دا پاس وروارید مرگری تیوی را پسی را وارا چه وروارید اغا جینه پا کور که و را پیدا حضرت عمر و تاوی خان تی شیرونه وی سندره وی اویش پی سندره وی او آواز دی بار ورید لیکیگی ناولی اجنیم لکه زلاور اشوا دقی زمانی پا خزو نردوارو که بهادری وا وی عمر ولی امیر المومنین سو چل میو که وی دا پیغمبر دا سنت و خلاف ورزی دیو کلا وی کما دا یو سنت خلاف ورزی و کتا دا دریو سنت و خلاف ورزی و کلا تسنگ دا دریو سنت و خلاف ورزی که خوچه دا خبره و که دا حضرت عمر دا وجود پورا پید او حق دا کدره دا وی سنگی دا دریو سنتو خلاف ورزی اکلا وی چی تا دا یو سنت پا خلاف ورزی ما تا مجرم اوی تا دا دریو سنتو خلاف ورزی ولی که وی ما تا وای ما سا خلاف ورزی لگ او واجینه و تلا داوی وی چی ما نا خدای پا دی یو سنت تا پوس کی تا نا پا دریو خدای تا پوس کی و صحابی تا و امیر المومنین تا دا خبر اکول چی دا سنتو خلاف ورزی و اللہ بدن تا پوس کی بس وجودی پر پیدوش وای جینه سا خلاف ورزی می اکلا وی یو خلاف ورزی خدای دا اکلا چه نبی علیہ السلام فرمائی لی دی لا یخلون رجل بی امرأت الا وصالسهما شیطان چه یو سلی خزدی دوارا یوزے
نو دریگی که یو پرده خد و پرده سلی سر یوزیشو دریم شیطان ده شیطان ده سلی پلک موسوسا چایی که ده خد تا گورا او ده خد پلک موسوسا چایی نو گناه تا خبر رسیگی نو نبی علیه السلام فرمایی لا یخلون رجلون به امرأتن سلی و خد بزن لکیگی نه پرده سلی و پرده خد تسین ده ما کورت زن نما ترانه نواته دایده یو سنت خلاف ورده اوکر د دویم سنت خلاف ورزی ری دو کلا چی دا ما پیغمبر فرمائی چی بیو کور تا ورننو زینو دری دل بیجازت غوانه لاول بیجازتو غوانه که میلو نشی دوباره با بی اجازتو غوانه که میلو نشی دری باره با بی اجازتو غوانه که میلو شو ورننو زا خو که پا دریم زلم در تی اجازت میلو نشو نو بیا واپس زا نو تا تا خو ما زما دا کور دا داخلی دو اجازت نه در کرده او نه تا ما ته درې اوازه کړې چې در ننوځم در داخل شم کور ته در داخل شم نه دې اجازت غوښتې دی او نه ما اجازت درکړې دی دا د دویم سنت خلاف ورزی او درېم دې د خدای د قرآن خلاف ورزی کړې ده د خدای قرآن کې راځي چې وقت البیوت من ابوابها چې کور ته په دروازه را ننوځي ته په دیوال څنګه راوړې دی خو چې دا خبره او حضرت عمر په جړا شو واقعي صحابي ته چې دا خبره وکړه خو په زړه دې ورته اور بل کړ د سنت او خلاف ورزی او بیا د صحابی نه هغې خو ټوله زندگی د پیغمبر په غږ کې تېره کړې ده او ټول جون د هغې د سنتو د هغې زندگی او یو صحابي خو د پیغمبر علیه السلام د سنتو نمونې وې نمونې چې دا دې ورته وې اوهو سنتو خلاف ورزی الله به درنه تپوس کوي او په دلیل ورته ثابته کړې حضرت عمر ورته وویل جنۍ ما معاف کړه او ته څه وایې جنۍ هم پې زړوره ده وی ما معاف کا وی اغا ذات نا معافی غواره چه دا چه نافرمانی دی کرده دا ما نسل معافی غواره با دیر او گد دا کور لال خپل کور تا و پا سجده اللہ تا پریوت او خدای تا پا جلاش چه واقعی اللہ ما نا غلطی شوید خدای ما معاف که استغفار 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 معافی غواری معافی غواری معافی غواری سهر شو پی ساری منزو که منزن پس دیزلتا و تکشف او شو جستا دا غلطه ماف دی نو فورا نی ادر جاری که ویلام شه پا پرده که او دا غکور که یو جنه دا اپا پرده که راواله مکمل پرده که چه میرو الممنین دی غواره چه استی تپو سکم چه دا روز لنا روز دا چه دا شیرونه سنگا وی چه سنگا عمر فاروق رضی اللہ عنہ جنه راوست پرده که دکا عدالت نخو با زنیم حاضریگی و خدا بم حاضریگی رونو حضرت عمر ټولش په جړلیو دا سترګې د اوښکو نه سرې راوتې وې حالانکه که موږ سوچ وکړو په دې نو غلطي د عمره روانه د سنتو خلاف وردی نه ده کړې ولې نه ده کړې ځکه چې څوک د شریعت خلاف کوي نو مولا به ورته نصیحت کوي لیکن بادشاه خو نصیحت نه کوي بادشاه به د هغه د کور نه راوباسي او سزا به وله ورکوي دا غی متعلق چی سزا دا او کور چی دروازه مجرم نلر که اینو پا دیوال مروری دیشی نا غی دروازه نکولا اولا دا خود چگه اجازت خوی دا داخل ایدو ندی گوخته خود چگه خوی ورطا والی کنا چی دا شیرو نوالی وی او چی دروازه کولا و نکلا نو پولیس والا یا بادشاہ یا قاضی یا وزیر با کور تا نداخلی گی پا دیوال با خامخا وروری اس گنا و تنو پا دیوال با مروری او معلوم او یوازم نو مرگریم و سردی ستوهمتم پکی نشتا خدا آغا سنتو دا خلاف ورده تکی دا حضرت عمر پزلو دا سی پولیو درو لی دا سی که سار دربار تراغی دا سترگی دا جلان تکی سری دی او پا دی مخبانیم دا جلان آغا سار دی اجینه راوستا وی ما خو واقعی مخالفت کرده او غلطی می کرده خو ما طول اشپا اللہ تاو جلال دا اللہ نمی مافیو غختلا او لنمی ادا دارازی کشپن دا زلطمی دارازی چی اللہ دا ما دا غلطی ماف کرده زما زړه دا وایي چې زما دا غلطي الله معاف کړې ده خو ستا نه تپوس کوم تا را سندرې ولې او ته څه وایې وی عمره وی زه ځوانه جینۍ یمه او زما خاوند هم یو نوجوان هلک دی او زما د خاوند واده شو او د واده نه پس زما هغه خاوند پنځه ورځې پس تا جهاد ته پلان کې علاقې ته لېږلی دی نو زه په کور کې یوازې پاتې یم نو چې د یو سړي د یو جینۍ سره واده شي او د دې هلک دا جینۍ خوښوي او د جینۍ هلک خوښوي د ښځې خاوند یو بل خوښوي
او دا الک تیت جدا که او دا پمیاش تو دا جهاد پا میدان که ناستی او دا جینه یوازی پا کور که ناستی نو چه داسی شیرونه نوی نو سبا که ما دا خپل خاون را یادو دا خپل خاون پا محبت و پا مینه که می شیرونه وی غلطی را ندا شوی چه دا ما واد لک پا زور شو زما دا آواستا وره حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فوراً وی گولا دا دوارو جهانو سردار مبارک نکد داسی سا حدیث من قولی او دا حضور پاک داسی سا سنتی چی یو الک یو جنی سا رواد کری وفتا پسی دا جهاد للیگا نو با زمان صبر دی او که دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ داری نو عمر دا دی خندی کر وی خزا کورتا کورتا لال دا بی بینی تا پوستو کو بی بینا وی یو جنی او الک سو نموده دا یو بل نل صبرو لشی چی گزارو کی نو بی بی وطا وی دری میاشتی دری میاشتی که خاون دا خزی نجودی نو دا خزم گزاره کولی شی و دا خاوندم گزاره کولی شی او دا دری و میاشتو نو چی زیادی گی نو بیا گزاره گرانه دا او چی بیا لک و جنی وی نو گزاره گرانه دا نو دا غیوی جنی پا خبر حضرت عمر مکمل ادر جاری کو چی سمرا مجاهدینو او دا غی جرنیلانو او کماندرانو گیر چاپیر پا علاقه که طولو تے ادر جاری کو اعلانه او که ویچی دا چا واده شوی او جهاد لطلی ده نو دا دریو میاشتو نزیاد با پا میدان دا جهاد که نپاتی که گی دریو میاشتو با تیرهی نو دی بخپل کور ترازی ادا پا دی با بالمجاهد زی نو چی دی کور کسی مده تیری که نو بیا بزی دریو میاشتو نزیاد با پا محاز بانده یو مجاهد واده کلی نتیرهی دا یو وڈر جاری شو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانه ده یو سړی زوی وو دا سړی راغی حضرت عمر فاروق ته شکایت وکړ صرف زوی واله هغه سې من جاري کړی د زوی راولی چې زوی والا راوست هغه سره یو غټ کوتک و دا میخ د میخو دا غټ د کټ د بازو مره یو کوتک او سخاخ پیه نیولې وې او سخا مخه او سخا سر دا ستا زوی دی او هلکه دا سپی دی سخانی ولی دی مخت سخانی ولی دی تا مون نکه لاس پی نین دی وی نا سیب زخو مون نپی جن ما دا خو مون نرازی و ناو دست رازی وی ستانوم سده وی زمانوم جعل دی جعل جعل پا ربی که گنگت تا وی گنگت می نوم دی اپلار تا ولی مخ وروانو نیک بخت تا دی زوی لی گنگت نمی خواده دی چه تا خشتنوم نو چه تا دی زوی لی خواده دی دا سی نوم دی والا سخی خواه دی دا پیغمبر نوم یا دا صحابه نوم دا تا چه تا نمون تا گنگت نوم اک دی زوی لی وی دا زوی پلار دی والی والی دی گور دی پلار تی والا مخوانو وی دا دست چل دی وطن ندی خول دا منس چل دی وطن ندی خول انا منس پی جنه و ناو دست دا خو بلون بی وطن تخی استاد لبی بوزی عالم لبی بوزی اغا بوتا چلو خی ندی وطا و دست چلو خو ندی دا موس چل خولی دی ندی قرآن وطا خولی دی ندی ذکر استا ندی خبر وی دا پلار دی ونی والی دی وی سیب دو چه پا خبر دا پوشیم ندی پلار را دا کوتک را کردی او دا غط خری دی را کردی که دا زنگل تا بوزو سراوا دا قچلی را تا خولی دی او دی بابا را تویلی که دا خرکل پا جگل شی پا یو بل چکونه لگی نو خر بس کم نه نیسی خر خود اخپینه نشی نوی تاله لطه درکه نو در آتا دا چل خوله جدا کوتک با دی دوارو لپا میانسکی را بره نو یو با یو خواتختی بل ببل خواتختی نو دا ما خره چه کل پا جگل چه کوتک و چت کم نیمین لیوال رو برو پا دی اخلاس شی وینن چه کور ترالم نو بابا و بی بی می پا جگلو دا یو بل گریوانو نینی ولی چه غمی وطوال بابا پرید مور می دا بی بی پری دا بابا می دی وی خوند دی نکو یو بلی نیولیو دا گریوانا وی اچی دکم چل خولی آمیو که کوتک میو چت که دی میند می ولی رو برو یو یو خوتک تی دا بل بل خوند خدا خوش قسمتی نا کوتک می دا بابا پسر ور برابر حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورطوی گور غلطی دی دا زویم دا خستاغت غلطی دا تا دا تا عقل ندی خولی ادب دی وطا ندی خولی دین دی وطا ندی خولی شریعت دی وطا ندی خولی اگه دا مور و پلار نس خبر دی دا پلار دا حق نس خبر او دا مور دا حق نس خبر دا پلار احترام باقصو که که دا پلار دا حق نخبری
دا مور احترام باغا سوکی چی دا مور دا حق نا خبری. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو جنگ کی یو شہزادہ گیر کو دا بادشاہ زوی دا بادشاہ زوی چی گرفتار ایک او دیر خطرناک مجرمو ریوس حضرت عمر رضی اللہ عنہ توی سیب دا دا پلان کی بادشاہ زوی دا پا جنگ کی مونی ہو سیب دیر لوی ظلمی مسلمانان سر کردن دا من قیدیان یو وقت کی دنی ولیو او دا قیدیانو سر دیر سخت سلوک دے ظالم کردن او دا دیر خطرناک دا دی حضرت عمر رضی اللہ عنہ جلاد راولے سرتے ہوئے ہیں مردار ایک ملیک ہے یہ دمرا ظالم دے اور دمرا قیدیانو سر یہ وقت دمرا ظلمو نہ کری مزید خود غریب دقا سے تلے لے شوے دے چی جلاد راوستا و جلاد توری تا گو تکرن دا شہزادا دا کافر دا بادشاہ کافر دوے حضرت عمر رضی اللہ عنہ توی سیب یو ارمان میں دے ویوایا ویو گلاسو بمی پکار دے وی روڑے ورکے من او بوس کچھ ارمان دی پورش پمن دے او صحابی لار او بیر اوڑے دلے ورک چیو بیل آس کی واقش تے نو رپ رپی شلا سے پر رپ دو شو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہوتی لکا لاستی والی رپی وی سیب یاریگم اسی نا چیزو بخلی تکم او تلی جلات تا حکم کیو دی وقت کی میں سرو نوی یاریگم چیز او بوس کم چیز آگی دا پس میں سرو یا سی ناو بو پا میانس کی غزارو نکی وی چی ترسو دی او بنیس کلی سر دن نوی دا اس کو با پیتمینان وی خچی وی او بالکل ترسو چی تا دا او بنیس کلی دی بتا نسر نوی بس آقا گلاسو غردو او بیتوی کلی خلقم حیران شو او مرو تی دای سو کل وی اس میں نشی وجلی ولی دی نشم وجلی تا او پخپل وی چی ترسو دی او بنیس کلی نو ندی وجنم دا او بوز دا کم دی اسکی چی ما خوزم کراخ کی ختم شو خبر اس تی اقرارو کو او تا دا یو پیغمبر مر گری او اغا متعلق منگا سی وردی ری چی دروغ نوی نو تب هم دروغ نوی او بچی می ترسو نیس کلی نمشی وجلی اس تا داوی دی پخ پلا او دا خو ماوی خلی نو وطلا وی خدا مافی ماف میکلی دا ماف میکلی چی وی ماف میکلی وی ماف شم وی او وی ازاد شم وی او وی کلمه را تو خایا کلمه شهادت وی رب العالمین مسلمان حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطو یه لکا عجیبه سالی نی کدا منک پتور والی وی وقتی او رو بم منگ نوی در کری او پتور هم والی وی نو تا مخ که کلمه والی نوی چه اس کلمه وی وی که مخ که میوی نو خلقو بوی چه دا مرگ یریدنو کلمه وی مخ که میوی زکا نوی گنی دا ما وقتی اسلام تلش شوی دا مسلمانانو دا جن میولی دا دا قیدیوم تلش شوی دا مسلمانانو دا جن میولی دا دلی مسلمانانو دا قرآن میواری دا دا غیر عبادت میوکتا دا غیر من دے تلڑے میں اکتے واقعی چی مسلمان مسلمانی نو کافر با دا آغا عمل تا گوری مسلمانی گی با نن زمان مسلمانی کم خوالالا نن مسلمان چی دا کافر چی مسلمان چی دا مسلمان عمل تا گوری کفر تا تختی دا بتاصلہ ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی نو زمانہ زیادہ تیرہ شو مسلمانان گن شنو بیا با باران کی اوبو جماعت تراتلی جماعت کی بچہ قلے جوڑے دیں نو آتے عمر فاروق دیران حکم مکو ویچے سمر ناوی دا خلق جماعت تا دی نخپل ناوی دا جماعت نبل طرف توالا وی جماعت تا با چاو بم نراز نو نور صحابے کرام چے سمر وغی خپل ناوی بند اکلے او دا کوٹو او بے کورونو طرف تو بل طرف توالا دی عباس رضی اللہ عنہ لگو تی او نر بروز بیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ اعلانو وی گورت تولو خلقو بوالو لے عباس رضی اللہ عنہ تے آوازو کو وی دو بنی لیالو لے وی دیر امنا ناو بل طرف تا والے جمعات تلا چان آوی بمنی او کدے وانلو لنو دا بزا بیا غردو عباس رضی اللہ عنہ بیا والا گوتی ونن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورغی او اگا ناوی پخ پلو غردو لے وی دا مو سو غردو لے او بل طرف تا والا عمر رضی اللہ عنہ راغی کینا صحابے کرام و سرناسی دی والا راغی عباس رضی اللہ عنہ عمر دیر غلطی دیو کلو وی عباس سوالی وی زمان آوالی ولی غردول وی عباس تا نو غردول و خلق و غردول انو ما قصد نو غردول جمعات تا خود دا خلق و بنمانا تا خود بارانی خود چقل جولی وی عباس دا آغا ناوه دی او غردولا قسم پا اللہ چی دا ناوه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل و گت و مبارک و دلتا لگولی دا چی اغی پا خپل لاس مبارک کما ناوه لگولی دا آغا ناوه دی او غردول دا دی سوکلل بس عمر پا جلا شو ما وی غلطی وکړه وی راشه چې اوس دا ناوه دوباره ولګه
عباس رضی اللہ عنہ ورته وینا زبه ولګم او غلطی دی وکړه وینا داسې چته اسکی ویدا بوس ما غردولې دا زبن زبدا نا و پخپل لګم ګور خلیفہ دی خلیفہ ثانی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک صحابی دی قریب ویدا بزل لګم نو چې لال خټه خوش تکړه نو د عباس ته وی ویو چل بکو وی ما پړ کې سوچو کړه نا و ما غردولې دا ما خنه دی کړی اس به یو چل کو هغه دا دی چې ته راځه او زما په دې اوږو د پاسه ودرېږې نو ته به اوچت شه دا ناوه به ته په دې خپل لاس باندې لګې صحابه ورته ویولېږه پوړی به راوړو اندرم پایه به راوړو بل څه به راوړو چې ورته کېدو او که داسې نه صاحب زمونږ په اوږو د عباس وینه قسم په الله که داسې وشي هغه ناوه چې کوم رسول الله مبارک په خپلو لاسونو لګوې د هغه عمر غورځولې ده اوس د هغې کفاره دا ده چې عمر خلیفه امیر المؤمنین به لاندې وي عباس به په اوږو ولاړې او عباس به دا ناوه ږدي نو عباس ته ټیټ شو حضرت عباس رضی الله عنه ته په اوږو ودرېدل او هغه ناوه بیا حضرت عباس رضی الله عنه په خپل لاس باندې ولګول دا احترام و د هغه په زړه کښې عباس ستا د کوټې ناوه ما غورځولې چې نبي علیه السلام مبارک لګول نو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم ډېر مقرب او ډېر نږدې صحابي او ډېر پیغمبر علیه السلام ته ګران یو مثال یې دا ده چې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې یو سړی و سندرې به یې وي ګانه بجانه والله او شپېلۍ به ورسره وه په هغه شپېلۍ به شپېلۍ والله او د هغه شپېلۍ نه علاوه به لګیا و سندرې به یې وي او هغه باجه به یې والله دنیا به ورته راغونډه وه دې ګمراهۍ ته خو خلک راغونډېږي نو چې کوم ځای به دغه کسو او ده به خپله باجه کوله وکړه نو دنیا به راله تماشې ته به ودرېده او ده به په خشته اواز والله الله یو حسین اواز ورکړی و دا د پیسو باران به وي اوس هم خلک په دې ډمان عمانو دا پیسې میسې نه دي پیسو باران به و چا به الوا راوړله و چا به ډوډۍ راوړله و چا به خوراکونه راوړله و ده به هغه خپله نخره وکړله شعرونه به یې وي ښځې به هم راتلې و سړي به هم راتلل لیکن وروڼو د هر څیز یو خپله اندازه یي بوډا شو چې بوډا شو اواز یې لاړ برباد شو ختم شو اواز یې نو خلک خو بره دا اواز ده راتلل خشته اواز باندې به یې ګانه کوله او غزلې به یې وي هغې له به خلک راتلل چې بوډا شو هېڅوک ولنه راځي او د ارامه پیسه ګوره ټینګېږي م نه او چې څه یې ګټلي وو هغه والوزول ختم پلو پرې ختم اوس بوډا شو یو ځای له ځي هغه خپل بکس کی دی هغه باجا او باجه وایي اواز ورسره کوي نو اوس خو یې د اواز د خر اواز د انسان دغه نه جوړ شي نو څوک هم ولنه راځي بل ځای کښېني څوک هم ولنه راځي بل ځای کښېني بازار ته لاړ چې هلته خپله باجه راوباسي لاس یې مصرفېږي هغه باجه هم کار نه کوي هېڅوک نه شپېلۍ راوالي هغه شپېلۍ کښې اوس د خولې نه اواز نه خولې خو جرابه جوړه ده نو پوکي وباسي پوکي هم نشي ایستې ډوډۍ پسې غریب اریان دی اوږې تږې دی نو دی راغې مدینې شریفې ته بلکل نارې پې تېرېږي نو د بقي مقبرې ته لاړ جنة البقي چې کومه مقبره ده نو هغه مقبره کښې یو زوړ قبر و ناست ګرځي په کښې یو زوړ قبر یې صحیح ناست دی نو هغه قبر کښې لاړ سملاسته او خدای ته یې چغه جوړه کړه چې یا الله تا ما له چې کوم وخت کښې اواز را کړی و نو ما په دې ډېرې پیسې ګټلې دي چا به الواګانې راوړلې چا به ډوډۍ راوړلې چا به را باندې پیسې شیندلې اوس مې لاړ اواز ختم شو لاسونه مې رپېږي هېڅوک نه را نږدې کېږي خدایه هر چا پرېښودم خپل هم پرېښودم پردو هم پرېښودم بچو هم پرېښودم اخیري وخت مې دی الله اوس تا له راغلې زه خو نار نه وریم د پنځو شپږو ورځو نوږ لوږې تندې را باندې تېرېږي خدای تعالی راغلی مو دی قبر کې درته ملاست دی مو دوه صادره مې ځان نه د کفن ته وکړي دي نه مې د قبر کنیستو ته عجت شته او نه مې کفن اغوستو ته عجت شته بس خدای ما نه سو باسي چې بس په دې قبر کې سملم چې خبره خلاصه شي نو وایي خدایا کفن ته مې عجت نشته اغوستې مې دی قبر کنیستو ته مې عجت نشته پکې ملاست یم او د اووه تورځو نارې ما اواز مې لاړ خراب شو باجه نه شم والې څوک ډوډۍ نه درکوي پروردګاره بس ما نه دلته سو بس هلته خلیفة المسلمین حضرت عمر فاروق خوب ویني حضرت عمر فاروق او په خوب کې الله ویني الله ورته وایي لاړ شه بقي مقبره کې یو بنده دی او اخر وخت کې چې ټولو خلکو پرېښود نو ماله راغې ټولو خلکو شړه بچو شړ پردو شړه ماله راغې فټافټ فورا ورشه د بیت المال نه مستقله وظیفه مقرر کا او راولې یو مضبوط منصب ورکه او ځان ته یې نږدې کا
الا شابا دل ورشا د پنیز دیکت تال د جنت مرتبه چتو شابا فٹافٹ دان ور رسوا حضرت عمر غوندی اغه شخصیت الله ور لگی کی دا کم شخصیت متعلق وقتی د ابن ماجی حدیث به درته وست اوه کی دا اسمان فرشتي د چا په ایمان یو بل لذیری ور گئی حضرت عمر را پاسید چراغی بقی کی گردی یو خابل خامنده وی چه ورقی چه کم قبر که پروت تی یو زگوری یو کنده بلا کنده چه ورقی دی پکی پروت تی چه ده حضرت عمر ورید لوی حیبت ده حضرت عمر خو لوی حیبت ہو کن حضرت عمر ده حیبت نخبره نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث که رازی یو خذ منخ تکڑی و حضور پاک تراغلا وی سیم ما یو منخ تکڑی دا کردی جهاد نتخده سالم واپس را و سنوزب تم بلوا وی که منخ تکڑی وی و هو کدی نی کڑی می و ها وی نه منخ ته مې کړې ده نو هغه لګیا و د خوشحالۍ نه تنبل و دې کې حضرت ابوبکر راغی هماغسې تنبل وی حضرت عثمان راغی هماغسې تنبل وی خو چې حضرت عمر راننوته نو زر تنبل د لاندې کو د پاسه پکې ناست حضور پاک وی وی عمره وی ابوبکر وی چې ته کم دی ته راشې نو شیطان هم دغه دی نه تښتي چې ته کم دی را شیطان تښتي وی دې تنبل و ابوبکر راغی زه ناست وم هغسې و ابوبکر راغی هماغسې و عثمان راغی و مغسی و وی جه ترالی نوی تنبلی ده زن لاندیک وی ده اللہ رسولا تو مناسبه چه خلق ستانو یریگی او یو بل روایت که رازی ابلو زمون حدیثو که تیر شد بار حبشان یو یو خجینه و حبشیا حبشیا اغا وینده و دا وینده خو ارسه که اینو ما شمان و تراغوندو او دا وینده و تا گریده پا لارکه وینده و تا گریگی سندره وی او تورا وینده دا ماشومان تیگیر چا پیرا راتاو دی حت نبی کریم صدا موتا دا دروازه دا سوری نو قتل آئیشه تاوی راشا آئیشه و گورا خد تاو گورا هم پیغلا خد نو لکه جنه و دی جنه تاو گورا اگه دا گڑی گو ماشومان تی راتاو دی تماشه که و تا تعجب که دی دیکه حضرت عمر فار وینده و تا گڑی گی سندری وی او تورا وینده دا ماشومان تیگیر چا پیرا راتاو دی حت نبی کریم صدا موتا دا دروازه دا سوری نو قتل آئیشه تاوی راشا آئیشه و گورا خد تاو گورا هم پیغلا خد نو لکه جنه و دی جنه تاو گورا اگه دا گڑی گو ماشومان تی راتاو دی تماشه که و تا تعجب که دی دیکه حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغی چه راغی خد متختی دا ماشومان متختی دل حضور پاکو فرمایل اے وی چه عمر راغی او اغا خد وی دا انسانی شیاطین و جن شیاطین نا تخکاری چه بدا کسو که بنده وی عمر دا وجن اے عمر را وی چه پتک پا کمالا را دے شیطان تا سر یو دے پلا را نزی دے حیبت تے چه سنگا ور آغی اس آغا کاکا خو پا قبر کی پروت تے چه عمری ولید بس پرا پیدو شو دا سپا مسئلہ باندے ما خو دا مرک سوال دا خدای نکو چه دلتا ملک دا خو امیر المومنین لاغی دا آغا خو لوی حیبت تے دا بس سکے گی حضرت عمر فاروق دا مٹھا ہونے وہ وی ارے گا ما خپل پروردگار پا خوب کیلی دلے دے او ما تے اڑر کردے دے حکم چه دا ما آغا دوست قبر نرو بس ما تے انابت کردے دے ما تے رجوع کردے دا طول و خلق و پریخو زخوی نشم پریخو دے کن تول خلق تی پردی شو زخو تی نشم پردی که دی کنا روچه تی که بوئی تو تنخواه دا بیت المال در تا مقرر شوا بس اللہ داس مهربان ذات چی زما آواز خشتاو او زما زوانی دا عبادت و نو ما پا دمتوب که تی رکلا زما لاسونخ پیچی دا کاروی او زما وجود دا وجود نیو دی او زمان لحسون اخپی دا اللہ دا سجدو دی نامی پا دمتوب کی تیر کرد چی دا عرصن پریوتم نو بیامیم زن تا خدای راکای گی دونم میرا بان ازاد باس تر مرگ پوری غسلی اللہ تا پا سجدہ و اللہ تا پا زارے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سمر اللوی شخصیت تی قسم دی دا صحاباو فضائل چی منترا مخی چی صحابا کم خلقو او پا صحاباو کی بیا خلفاء راشدین او پا خلفاء راشدینو کی بیا حضرت ابو بکر صدیق او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما سمر لوی شخصیت چکل وفات کی گی پچاڑ چاوالیو دا سہر پا مانزہ کی پچاڑ باند چاوالیو نو دے پروت تی خلق ٹول ور ترا جمع دے یو صحابی دی حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ اگر تا نبی علیہ السلام نا منافقان خولیو فلان کی منافق پٹے و تا خولیو پٹ فلان کے منافق دے فلان کے منافق دے فلان کے منافق دے فلان کے منافق دے چی صبر مدینہ منورہ گرد و نوا کی منافقینو دا ٹول حضور پاک مبارک حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ تخو دلی دی
یو پیاو بل چاته نو ویلی هغه ته خولو حضرت عمر فاروق یو ځل ورغه یو حذیفه کار مې در سره امیر المؤمنین سوی لک ځان لیکه یو خبره ده تکو رښتیا براته وی یو خبره ده تکو ما ته به رښتیا وی دا تاسو ته نن کوم چې تاسو نبی رسول سلام کوم منافقین خولی ده ته خو خولی دي کنه یو نمونه را تا غشتي فلان کې د فلان کې زوی منافق فلان کې د فلان کې نمونه را تا غشتي دي وی اته پوست نه کوم بس تا سره دا یو راز دی د حضور پاک هم مجلس کې نه دی ویلو تا ته دا پټ ویل دي یو راز دی هغه راز نه نه فاش کوم اته پوست نه کوم خو دا ته پوست نه کوم چې د منافقینو کې زمان نوم خو دې ته نه دی غشتي الله اکبر دلته سوچو کا زه خو به پکې نیم شمیره دي څومره لوی سړی چې د هغه په حق حضور پاک فرمایي ابو بکر فی الجنه ورپسې دویم نمبر کې وی عمر فی الجنه عمر به جنت کې دویم نمبر یو ځل نه سو سو ځل شهادت پیشنګوی ورکړی شوی آدم تعالی یو ځل نه دویم ځل احد ده غرد پاس زلزله راځي حضور پاک د اخپا مبارک را بری اس کو نو احد غلش انما عليك صدیق و شهیدات یو صدیق تر باندې ولر دی ابو بکر دو در باندې شهیدان ولر دی حضرت عمر ته مخ کې نشاره ورکه